فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. جناب صدر مجلس دغه مدرسې مدرسه علوم القرآن والسنة مدير محترم او زمونږ د لیاقې یو عظیم شخصیت او ما ته خو داسې ګران دي لکه د خپل کشر ورور په شان او چې رښتیا خبرې نو نوم ورته ډېر ګران دی. د دغې وطن او د علاقې یو جید عالم دین یو محقق او مدقق او یو عظیم فقیه شیخ الحدیث حضرت مولانا صاحب زانا سید گوهر ریشاہ صاحب دامن برکات تو ہوں. دلی مدرسی شیوخ حضرت مولانا اسرار الدین صاحب دامت برکات ہوں حضرت مولانا ولی شاہ صاحب دامت برکات ہوں حضرت مولانا محمد اللہ صاحب زید مجد ہوں او نور جلیل القدر اساتذہ کرام و طلباء اعظام او پسٹیج موجود محترم علماء کرام او بالخصوص زمان یو عظیم شخصیت تجامع دارلوم حقانی شیخ الحدیث استاد العلماء والمحدثین حضرت مولانا عبدالحلیم صاحب اور فدیر بابا جی دامت مکارمهم و برکاتهم دا او حاضرین و مسلمانان رو کار پکار کم چکلنا حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم دا مدرسہ دور حدیث شروع کردی دنو دے اجتماعی او مونگ را دور دا لوے اجتماعی نن بیاد دم راضی میں اجتماع دا کدا سیاسیان کدا سے اجتماع جو اتنے خطلقوں نے مشروع او اگا بس دا دنیا پلا لکھ رہا دیو دا طول رسول اللہ مبارک دا احادیث و بمین را دی کدا سمر ناس دی دا باقی دا کرا دی دا مفتی سے محترم باقی دا دا مدرسے باقی دا او دا حادیث و محبت دا دوستان آنے او دا لیوی بھی جان سکتا دیو ما حضرت مفتی سے پوری تو میں حضرت سکتا دیو دا کابل دا چیزنا قلوم داری اسے توڑی لکھے الشکر لله نمانه مجلس عام دیرا طالبان خبرې پکې ګرانې دي زه یو څو خبرې به د طالبانو د پاره وکړم او نور عامې خبرې درته کوم چې عام دوستان یې پېښې دي که موږ په درس کې د شرح او نحو او بلاغت او رموز او احوال د رواتو او څه څه وایو نو په هغې به تاسو روپیلې شي اسے بس کیوں نہ ہوں گا رہا ہے اسے بتے جو رہا ہے نو آپ کے خبر ادھر کا ساتھ کو ماں پیدا ہو رہا ہے دٹھولو نماز کے خدا الحمدللہ مدرسہ جامع علوم القرآن و سننا زمان پر علاقہ کے عظیم مدرسہ دا الحمدللہ کتاب کا خبر واضح ہے فدار الافتالری
خلوا لي الحديث داري او تخصص في الحديث تخصص في الفقه هذا مخينا روان دي او دوري حديث ام الحمد لله روان دي قال الشمير طالبان شركت كي او ننفسرون علماء تسويني هي طالبان علماء هذه مدرسي نفاري دي عند دوري حديث أو أم فكذا تخصص في الحديث أو تخصص في الفقه أو تخصص في الفقه في الفقه أو تخصص في الحديث تجد الصغر ناس دي يوقصدون إلى أم الكرز ما شاء الله لا تقول ما صرف هذه شيء الحمد لله لبنين فشال إما إذا كذا تخصص دا أحاديث أو الفقه والحمد لله تمام ما دفتة التخصص تفارا يا الحديث التخصص تفارا نسبة وقالي ما شيء ما خلاه لو كلا كذا سوى يا رجل ما خلاه يفارا دب سكتي وجه تيجار إعلان دي مفتي بروتي تيجار إعلان دي مفتي بروتي ما تخصص كم زي ده وكم زاني كسرة وده حيرة شو جاي نقوم إذا نصر فنا قوم إذا ولا يقول كيا سكتي یعنی مالا یو سڑی یو فتور اولا یو مولی سے بنامی نارم اگر تیر لیکن دیو چی پخصی ساروی قربانی کی گئی کنا وینن کی گئی اندامون ایتام بی تکا دو ساخن یقین پخدیو کا یو میراس مسئلہ جدا میراس تا دسان ورم پیندم درگی تالیبان علم بردی ایکیم کردی تاسی مفتینا فتوى تاسو تخصص اوكي جدا اغم مارسة وي دا اغل مطالع وي اغسر دا فقه دا كتابون زخير وي دا اغل دا اجل و استادان سر وقتير كري خين لك استفادة اوكي دا رجل حديث و تخصص يقينو کا دا دروغ دا تنائم دا علمو تفترا نن پداس مدرسو كم تخصص دا حديث و شورو دا دوري دا تنشتا استاد دې حدیث استاد نری بخاری نه دا بخاری نو نه مونږ ته بتاړي ما تخصص په حدیث نو دې چې زونو کې او میعیا ټول علماء ته وې طالبان ته یو میعیا هغه دې تخصص وکي چې هغه یو دارل افتاء لري هغه دې تخصص وکي چې هغه یو مدینه ته مکتب لري هغه دې تخصص وکي چې دا دې استادانو هدایت قبولی کړل خپل باندې کا خبر نہ دینے مشکات کو لے دینا بخاری ترمذی اور اردو کتابوں نے درد گوری الحمد للہ دل تک چکم علوم خود لکھے گی او دادا دے دار علوم اکثر استادان الحمدللہ ما صرف دور عزیز کے پاس دے تکول من صرف پاس دے مولانا سر رجیل سے شو مولانا محمد اللہ سے دو دل ما صرف وڑا دار الحمد نور ہما تا معلوم دے تنگی دلی علماء دے الحمدللہ او مفتی سے پوپرے دا او مفتی سے دے او مفتی اعظم سالی لانا کم ولور کے میں نکتا سالی پکے سے دوائی الحمد للہ زمان دا حضرت مفتی صاحب مفتی محمد فرید صاحب رحمت اللہ علیہ زمان مرشد مزمان پیرو آغی شرح مضبوط نسبت تے الحمد للہ اور دورو مرے درسونہ کری دینا محمد نوال اگر دوری پوری نور درسونہ کری تاکہ زیولات خلق فنی ملاو تو الحمد للہ دا تصوف کے تریخت کے فتوہ کے او پا مطالعہ دا کتبو کے ہر مقام کے والا خدر پاکو یو حیثیت ور کرے انشاءاللہ نو دا سے خون کئی کہ دا سے ادارہ کے کرے دا ما تے اکلا دور ایدی شروع کم ما تے بھی تخفن ایک دور ایدی شروع کم کنا بے دو خوش آلے کم تو پا دور ایدی حدیث پا شروع کے دو خوشی مقفن کی یو خدمت بے نقصانی تو کہیں کہ رسول اللہ مبارک احادیث اللہ خوالی کی نہ کہتا بس وی کہتا کٹی خفگانو کو یا تک خفش وی پاسات بمی بنکڑی میٹے وہ خواہ یہ در کمی دے لے خیتا لنڈا خبر تو خوش آلے کم پتا صبح دے کہ خلے پکتا تر ترقی اور برکتی نہ در کمی وہ بڑا گا ہی تکا رو تھی تا سنے دے خلے کھا والحمدللہ مدرسہ مضبوطہ مدرسہ معیاری
مدرسة په کتابونو په فنونو تر دورې پورې او دا یې سب کال دا پسونو تاسو مینې چې دا ته فارغېږي الله دې د حضرت مفتي صاحب دا مبارکات هم په عمر کې په علم کې مزید برکات هم واچي او تاسو چې څومره یې ټول به در سره ولاړ یې ګورې لکه ښه ان شاء الله ولاړ پېژنې نه پېژنې شاته به سره ولاړ یې په هر میدان کې به سره ولاړ یې ان شاء الله دا زما د ټولو شاګردانو دوستانو نو مرګرو نو مطالبه ده چې ټول به در سره شاته ولاړ یې په هر میدان کې دنه به درست کېږي دنه به ډاډ ورکوي چې دې د دین خدمت وکړو په هر میدان کې تمارو اوس د دې باب او د حدیث متعلق یو څو ضرور خبرې درته هغه اوږدې خبرې به پرې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ صرف دو نبو امام اخیری باب ذکر کا دباب ودن عمل او اخیری کتاب ذکر کا کتاب الرد علی الجحمیت وغیرہ یا کتاب التوحید بیر مختصر دے رب تتب زمان علماء خصوصا حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ دلتا دریت اسم رب ذکر کئی دخاتمی و دفاتح او هغه کتاب یې چې علامه عینی بدرالدین عینی حافظ ابن حجر کرمانی ټول هغه د دې مطالعې کې پر عبدالخاتمه چې ویل پاتې دی شه او د طالبانو ته ویل موږ دا خپل خلک د موږ بنه سوال شو نو ټولې شمې تیرا موږ ته حسن النظم و ترتیب سره تابع د امام بخاری نوم به باب کتاب یې ورو د ایمان او اخیری کتاب یې کتاب ورځایل جنیا راوړل رمبيل دا معتقدات والإيمانيات الكتاب